بس خاور اللي بدا غور كي لازم داسي كيري حديث كي راضي سي لك باندې تعالى سنه سي هو هي چشگی مگی وتی غرزی کانی تیرا اسیر پدی مخیرا کاگا اب دی لاسنی بدی سے پورا کا بس دت یمن اگر چ سنگلو کورم راغل دد صحیح بخاری روایت دے بالکل کھلے او صحیح طریقے ادا ہے ادی کہ دو ضرب مراغل یو ضرب پمخرا کاگا بل ضرب دا چلو او یو ضرب مراغل ډیر آسان یو زره ورکه په مخ هم راکا غوم دقه په دې لازم شه وکړه بس یو سیکنډ ته ولګي اساني ده کنه دا اوس ګرانی نه د باز خلک دې تیمم نه او شه جو کړی ځان دې تکلفات د سې کې په کې دا باز کوئی کمزه په وچ پاتې نه شه لکه دا سوبو خونه دي چې وچ ځای په پاتې نه خاورا ابیا په دې مخ باندې په یو طریقه باندې په تکلف بلګي نه دا اسې نه پوی ده مقصد د تیمم خدا او چې مون نه حرج لري شي او تارا تر تیمم نه حرج جوړ کړو نه حرج ته ما جوړا وا وهم کې ګم د دین احکام د آسان ان الله یقینا الله کان عفوا غفورا ما فی کون کی بخنه کون کی الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الكتاب یشترون الضلاله و یریدون ان تضلوا السبیل اوس د دې ځینې پینځه او یایم آیته پورې دا هلی کتاب یو مول قباحتونه ذکر کیږي او غیت زجرونه ورټنی دي او اخره کې دا منکرین چې دیت تخویف دی او بشارت دی مؤمنانو دی آیت کې یو دو قباحتونه ذکر کړی دي یو اشتراء الضلاله او دوی خلق گمراه کول ان تضل السبيل الم ترى يتنغور الى الذين غكسان توتو نصيبا من الكتاب چور کله شوی دوت یو برخه کتاب نه یشترون الضلاله اخلی وی گمراهی و یریدون او دوی د اراده ک ان تضل السبيل کتاب سوالید حق لارینا د دون انکار صفات یو خدا وی اوتو نصیبا من الكتاب ور کله شوی دیت یو برخه کتاب نه من پټول کتاب نه پوی اس یغ نیمګړی شانت مولین نیو خو دا گمراهی خص دې غره کړی دا پخپل گمراهان دي دویم دا د پخپل گمراهان دي نور خلکم گمراه کوي و یریدون ان تضلوا السبيل د دې اراده دا چې تاسو د حق لارې نه واړی تاسو لګې دې کګي کنه د سمې لارې والله اعلم باعدائكم شبهه زین لراغا چې لکه دا خو دې کتاب دي دا خو پوی خلق دی الله ویننا دا ستاسو دشمنان دي دلته ولنوم کې خبر د دې غټ قبا حد دا دی چې د مسلمانانو سره دښمنی کوي والله الله چې عالم اور رخ په دې اعدائکم مستاسو دښمنانو باندې الله وی دی د اسلام او د مسلمانانو سره دښمنی ده وکفا بالله یکر دی الله ولیا بچکون کې وکفا بالله نصیرا او پر دې الله تعالی مددگار الله رب العالمین ولی دی بچکون کې دیو مددگار ذات دی دی صورت کې بګور کفا بالله کفا بالله ډیر راځي من الذين هادو يحرفون الكلمه عن مواضعه دی کوم زجر دی ورټنه او دی ایت کې ول شپق قباحتونه ویلي بګور دو مخ کې ایت کې یو دا مخ کې ایت کې تیر شو درې او دا ورنګ شپق دلته دی ایت پور بنه هاش من الذين ذاك كساننا هذوچ يهوديان دي ودي يهوديان کدا سي خلق دي يحرفون الكلمه بي بدلي كلمه ده الله عن مواضعه دخلوا زيننا مراد دلت التحريف معنوي اغذ كلمه چه ده دخل زين او اړي معنا ده معنا ولا غلط هو کی سوره مائده کی برازي 41 ایت کی التي من بعد مواضعه ولد عن ندى من بعد ولد الت تحريف لفظي مراد ندي دادوان جرمون كليل تحريف معنوي كليو پتورات کي او تحريف لفظي كليو دا كار يهودم كليو پتورات کي نو دا كار پ انجيل کي نو سوارو كليو
بل دا ويقولون وايبي سمعنا من خبر واوريدا وعصينا ومن گه منل نشو د دې يهود بل مرض خبر به چې واوريدا د دين او د الله د کتاب او جو امره بالکل خ خبر به به نه عصينا ير دي باندې عمل ډیر ګران اوس هم د څه خلق شته کنه ته به ته د قران خبر ده مړوي موږ وس صحابه خوني دا ګراني خبرې دي د دين باندې عمل وي ګران ده اله کدا دین الله تعالی را لګل ګران نه دی آسان دی خو تا په زور ځان ته ګران کړی دی بعضی بدبخت دی سی ګوره تو ته وګوره یو سړی دی هغه به دوه منه پیټې به په شاد او په دې سخت ګرمۍ کې به مزدوري کوي دا کار ورته آسان دی او مونځ ورته ګران اله که مونځ کې څه دي مخ به دې پاک شي لاس به دې پاک شي ښایسته او داس وخت او راشه د الله عبادت وکړه پاک ځای کې ودرېږه دته اوس دا کار ګران او هغه ته آسان دی هغه سخت کار دا د الله توفیق چاله ورکوي دی ویلې مونږ واورېد خو هېر عمل نشو کولی بلې د نبی ګستاخي کوله نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل واسمع وکیده زمون خبرې ته غیر مسمعین تا ته دی اورونه ونه کړلې شي دا د دی بل ګستاخي د الله نبی ته خبره واورې جیو خبره کو به به ځان سره مړ الله ته کون کی ته دی اورونه ورې او یا معنا د الله ته مړکی چې تا نه خلاص شو نعوذ بالله من ذلک دا دی یوه د بدبختی و ځکه یو ډیر په کائناتو کې چې ګوري بدبخت او ناکاره قوم یو مشرک دی بل يهودي دی ګوره دا ډیر پر ځای دی بل لا دا وراعنا او دی راعنا کلمه وای لیم بیل سنتیم په داسې حال کې چې تا وونکې دی پاغي باندې خپل جبل را دا خبره موږ سره بقره کې کړه دی براعنا ویلا صحابو بم ویلا صحابو بم صحیح معنا باندې استعمال او راعنا دا الله نبی زمونږ لګره آیت وکي یو خبر کو یو درخواست کو یو سوال کو یو تپوس کو يهود بدر رونت په معنا استعمال او راعنا صحیح معنا و غلط هم صحابو بدر آیت په معنا استعمال او يهود بدر رونت په معنا استعمال او رونت کم قلتوب ته وي دای معنا بداوا راعنا په ممکن قمقلا نعوذ بالله نګور ګستاخی به مقصد و نلا بدی پابندی و لگاواله چې راټ کې بنوای د غرنګا لای لسان به بدی کې سن کو هغه دا چې دا عین دینه بعد به کیا پیدا کړه راعینا پسې وسې راعینا راعی په عربی کې شپون کی ته وای ته به مونږ یو شپون کې سره تا تلا چا پیغمبر ویل نه اعوذ بالله دا به ګستاخی کول دي ظالمان الله یما تر دې خبره علم دی زستاسو دا جرمونه پیجن بل دا وطعنن فی الدین او طعنن کی دی په دین د الله کې دی یو د کده څه خلق دی د الله په دین به طعنن اعتراضونه کوي دین دا معلومه شو چې په دین اعتراضات در چا خویره د یهودو کلم چې د دین خبر راغه د قران او حدیث خبر راغه اعتراضونه باندې کې کستا عقل یې منی کني منی خو ته به دا خبر به منی او یقین وکې به دی باندې اباز بدبخت د سی چې د الله د کتاب او د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت او خبره برازي او د بدعي په مقابل کې خپل عقل او خپل رائے او خپل مشر او تنظیم او پارټي او فرقه دار مخکې او په هغه دینی خبره به تعالی اعتراض کوي او دا غي نمازان تختیره تختی یله کدا خو د يهودو صفات دی دا سکه د الله باندې هو صلی الله فرمایي دا بدبختی که دوی نه کړي کنه دا مخکنی جرمونه او دای کړي نو ډیر وفا ولو انهم كثرتوا بي قالوا چی بی دا ویله سمعنا من خبر او اوریدا واطعنا من دا خبر منو عمل بکو کدی دسه ویله عصینا نه ویله بلک اطعنا ویله دا رنگ الله د نبی ادب کړه ویدا سی ویني چې واسمع اے نبی تاسو خبرې ته وکې دی وانظرنا ولګمون ته نظر وکې راعنا نه ویله بلک وانظرنا ویله لکان خیر لهم نخام خدا بغور د دې لپاره و اقوى ما ډیره برابر خبره به وي دا به غوره او برابر خبره وي خو لیکن دي ظالمانو دي سونه کړل د الله د لعنت سي ځان مخامخ ولكن لعنهم الله لیکن لعنت کړي په دی باندې الله بكفرهم د دې کفر په وجه باندې فلا يؤمنون ان بيمان نروني الا قليلا مگر لگا الا قليلا سمع يوم انا ده په دې کې لک خلق ایمان راوړي دویو معنا دا لګوند ایمان راوړي صرف وای چې الله خالق او مالک دی
او نور لگے دے نور ایمانی نشتا شرکان مسا جوڑی لگے دے او دا رسول نا فرمانیم کئے دا قرآن نا منکار کئی نو پا دی لگ ایمان دونا کار نکی گی دونا خو اندوم وی چی آو یو ذات شتا دے چی اسمان نوزمہ کے پیدا کردی دے دا خو بابو جہل ویل چی اللہ خالق و مالک دے رازق دے نا دا لگ ایمان ستا نبکاری تفسیری ایمان راولا پورا یا ایوہ الذین اوتوا الکتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معکم دی تو لیکی کی دعوت الایمان لی اہل الكتاب اہل کتاب تا دی ایمان دعوت دے چرا شکر دا قرآنی پرے دے دا غلط صفات پرے دے اسی ایمان راوڑے قرآن امانی دا زمان نبی امانی یا ایوہ الذین اے اغا کسان اوتوا الکتاب چور کڑے شہد ورطا کتاب اے اغا خلق چ کتاب در کڑے شہد آمینو ایمان راوڑے بما پاغ کتاب باندے نزلنا چم نازل کڑے دے چ قرآن دے مصدقاً دا قرآن تصدیق کون کے دے لما دا اغا کتابونو معکم چ تاسو سر دی دا قرآن خستاسو دا کتابونو تصدیق ہم کئی چ آو تورات دا اللہ کتاب دے انجیل دا اللہ کتاب دے او صلی اللہ فرمائی دا ایمان بکل راوڑے دا ایمان راوڑا مخ کر دینا چ اللہ دل دا مخ قرآن کی ایا ورمان اللہ لعنت کی دا آغا خلق پشان لکستا سو مشارانو دا خالق ورز آغا ہلی چی کولی او اللہ پی اخکار حرام کڑو اخکارونی بے کول ابوی سے سو کڑو آغا چل بسر اللہ کی ورا من قبل ان مخکر دینا نطمی ساچ من بوران کن وجوہا مخونا فنردہا نمان بو گرزو دا مخونا علا ادبارها دا غی پشاگانو باندے یعنی دا مخ بدل دیسی کل کستا دا سٹ چی دے سی بلاوارو د دې پوز یو سترګ یو دا شوند پته به کنه لایږي کو الله باندې قادر دا د الله طرف نه دم کیده او نلعنهم یا مهم لعنت کو بدی باندې کما لعنا لک سن چم لعنت کړي او اصحاب السبت پاغ خالی والا باندې کما لعنا اصحاب السبت خالی والا سوق يهوديان کړه خالی پورس په ښکار حرام او بیا به پکې هغه جال ورواچو د خالی پورز باندې اتوار پورز به راویست چا وته دا ونی کوم خو خالی پورز نه راوخ کړي دا خو نن د اتوار ورځ ده یی لیکول یا به ولا دغه جوړ کړه نالای د دریاب نه اي کوم میان راتل ته به ډډ جوړ کړي میان به ډیر شو بل ډب به وته واچو اله کدا ونی کې وای نو لا خو مړ وو کې دی خپل وو کې دی خیر ده سبب به ورو بس دا چلونه کول الله رب العالمين ولا تشيري مسخ كل سورة عراف كذا غي واقع روانا ده إن شاء الله الله فرما يابد أسر قول آغا كاروكا سن كذا غيب عذاب زق قادير ومستعب عذاب زق قادير إما وكان أمر الله يو دي أمر ده الله مفعولا كورك ليشوي الله رب العالمين جكما فيسلوك يا غكارو غربيا كي ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وذلت الله رب العالمين من كيد الشركنا شرك نظام وصاته او دي كسل كده ديو اعتراض ودا غي جواب دي يهوديان ويلي من لسم دي ایمان دعوت راكو مو خو صحیح مؤمناني مو خو الله منو ده الله اسماني كتاب را سره دي الله جواب کوي نه نه تاسو شرک شروع کړی دی عزیر علیہ السلام تا دا اللہ نازول عزوی وائے نوچہ شرک سو کئی دا بخنہ نشتا دے زکا منتا تا دی ایمان دعوت درکا ان اللہ اقنن اللہ لا یغفر بخنہ نکئی اند دی گنا یو شرک بھی چی شرکان و برخداران دی جو کلیشی دا اللہ سرا دا دی جرم مافی و بخنہ دا اللہ پا قانون کروشتن اللہ رب العالمین شرک نبخ و یغفر اللہ بخنہ کئی ما دون ذالکا دا اغا گناہ چخکتای دا دے شرکنا خو لمن یشا او دا چا دا پارچ دا اغا خوخشی دا دا اللہ مشیط تا بیس پارلے شوی خبر دا شرک نخکتا که کم گناہ وا او دا اللہ خوخشو یا مومن تی بخی دا دا اللہ خوخا خو دا شرک بخن نشتا با ومن یو شرک باللہ او چا چی شرکو پا دا اللہ تلا سرا فقد افترانو یقینن دا جوڑک للا اثمن عظیما گناہ لویا لوی گناہ دی ځان نه جوړا کړ ځکه شرک چی دی خو الله رسول اجازت نه ورکړ ځان نه به جوړې کنه ځان نه به دروغ قصه جوړې
چې دا فلانی بابا او دا ګور دسی مړنې دی او دا جند چوکې ولاړ دا خاصې نه دا ولاړ دا خو دسی کې یو ډیگری کوته دا ځان نه دروغ جاری کې دا شرک چې دې بنیاد په دروغ کې خو دې شوی ته چې دا غلا کوم ډیگری ورکې دا د بادو بابا دی دا د لیوانو بابا دی دا د سرخوګي بابا دی دا د طبي بابا دی دا ځامن ورکې دا خزانه ورکې دا فلانی مراد پوره کوي دا د مندانی زموار دی نو دا خبر هونه په قران کې شته نه په حدیث کې شته سوچه دروغ دی او په دروغ دی د شرک بنیاد کې خاو دا دروغ خبر د شرک جره لټاوه شرک ستوي د شرک جره د دروغ دلیل بدايه دی الله فرمایي دا مشرک دروغ وای ما ولدا اختیار نه دی ورکړی دی وی ورکړی دی دا اختیار سره شته دی الله فرمایي ډیر به دروغ دی جوړ کړه ځان والا دروغ دي جوړنه پر غټ دروغ دي الم تر الى الذين يزكون انفسهم زجر دي اوس دي علي كتابه کارونه کې د کفر او د شرک او ځان تسوي یره مونږ دومره پاک خلک یو کنه چې موږ ته پوس مکو تا پته زمون پیغمبران چې څومره تیر شي زمون پنيكونو کې تیر شي زمون نيكونو ډېر چت خلک زمون خاندان ډېر چت خلک بنی اسرائیل ودا غټه غټه داوی کوله سوره بقره کې تیر شو الته مو ته الله جواب ورکړي داغه په عمل ته نخلاصي ستا مشران کله کان خلق یا ستا سپنی کولو کې پیغمبران تیر شوی نو داغه عمل داغه د پاره دی ستا عمل ستا د پاره دی تل قومه قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسالون عما كانوا يعملون الله دا غي د پاره دا غي عمل ستا د پاره ستا عمل ته داغه په عمل نخلاصي اوسم باز خلکو مونگا سیدانی و مونگا فلانی و زماد فلانی نصب دی مونگا ٹک دا خوب دی نصبون خون خلاسی گی خلاسی گی با پخبر ایمان و عمل صالح بانی نالا فرمائی علم تر آیت نگوری الالذین آغا کسان تیوزکون انفسهم چه پاکی بیانی دخبرو زانونو دزان دیر پاکی بیانی زانت به ابناء الله واحباؤه دا بین ویل نحن ابناء الله واحباؤه پرست براش سوره مائده مون خدای الله نازولی او دا الله ډیر محبوبانی مونږ ویل الله ډیر ګرانی دا څنګه يهود ویل نحن شعب الله المختار مونږ دا الله ډیر غورډلې مونږ سره الله ډیر مينک او سم دا باز خلک چې غټ غټ دا ویک الله فرمایي ګور نه وته دا پاکی داوی چې کید ځان د پاره بل الله بلک الله چې دی زکی مېشا پاکی چار رچو غواړي بل الله یزکی مېشا او منا مفول یذ دین تزکیته مېشا او تزکیته دا چا د پاره چې الله دا تزکیه غواړي نه لای پاک سوچ چې دا تزکیه لایق دین الله پیجن امکان زکه سورې نجم کې برازي هو اعلم بمن اتقى الله فرمایي تقوادار از خپل پیژن تقوادار سره داوی نه کوي چې زه خسره مو پرهیزګار یم او نیک یم اغه اعمال او خپل عقیده سموي ولې پیژن داوی نه کوي ولا یظلمون په خلق باندې ظلم نشي کېده فتیلا فقدر د تار داړ کېده کجوره فتیلا فتل اغه ته ویل کېږي فتیل د کجوری چکم او دوکی دو داغین اغا نریغون دی تار تاو دی پرده دا اللہ رب العالمین تاکید بیان که بده که چه گو رزبیل کل ظلم نکن دمر ظلم هم نکن دمر ظلم چا سر نکن لکه دا کجوری دا او دوکی نجد دا نری پرده تاو دمر دا غنگا فتیل دا فتل نی فتل اغا باتی تا موی چه دا اللہ سلمونی خیره نیو دا غطا گوتا بدا سراکا گیا و نری نری باتی غن دی جوڑیش دمر ظلم هم اللہ نکی بچا بانی انظر دیکھ زجر دے اس بالافتراء چی دی لگے دے افتراء کی پا اللہ بانا انظر اگورا کیف افترونا دوی سرم جوڑی علی اللہ الكذبا پا اللہ بانے دروغ پا اللہ بانے دروغ جوڑی دے یہودیان دروغی داو کانا دیوے لے نحن ابناء اللہ و حباؤ من دا اللہ نازولیو و دا اللہ محبوبانیو دا خبری بے کولی کل بے ویلی لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى سورة بقرة كثير يهودين بيل منغا جنتياني ونصارى بيل منغا جنتياني الله يقول رواته دي سنبا الله وانا دروغو لگه دي وكفى به إثما مبينا وكفى بيمانا زاد المسير كبن جوزير رحمه الله دسي كي
وكفى بي ما نذا وحسبهم بقيلهم الكذب پورا د دوی د پاره د دوی دا دروغ چې دا دروغ دا خبره وکړه اسم مبینا گناهکارا دا ښکار غنې جوړه دا غنې پورا د دوی تبایل پاره چې دومره لګره دروغ وای بازی وی دی او بل دروغ وای هغه دا و يهود د مشرکانو د مکی تایید کو مکی مشرکانو له ورا ویر مون کې سره پیدا شوی محمد نومې دی صلی الله علیه وسلم او زه پیغمبر یم امون ته وجبره دی بوتان عبادت مکو دی لات سخی سی عبادت منا تا ودا هوبل شهید دربار لمزه دی عزا ابی لمورزه ته دربارونه سر منینه د باباگان زم نه نظم غ باباگان منی او نظم غ ابی منی ځکه عزا دی ابی و دی خلکو بازی ابیگانی او بازی باباگان دی یهود ظالمان وی ته خپت او اجداد الله پیغمبر دی دا دروغ ویل و یا غزان نه لګیاله استاسو دین صحیح دی وای نه لوی ګوره دا گناہ مستا دا پارا بستی ستا دا تبایی دا پارا چی دیو مشرک تایید تاوکن او دا اللہ دا حق پیغمبر نچ استازو با کتاب کی نخی دی دا غد تکزیب دی وکن علم تر ایل الذین اوتو نصیبا من الكتاب دیکم زجر دی یهودو تا چی گورا پخپلا مشرکان او بل دا مشرکان چی دی دا دا مومنانو بہتر گرنی چی دیو غورا خلق دی مشرکین دا مکی اغیطا بے اوچت خلق ویلے ہدایت والا بے ویلے پا مقابل دا صحابو کی دوم رضا علیمان علم ترائیتا نگوری لالذین آغا کسانو تا او توچی دیتا ورکڑے شوی دا نصیب من الكتاب یو برخ دا اللہ دا کتابنا دا اللہ دا کتاب پا یو برخ پوئی گی پورا دا اللہ با کتاب پوئی گی یؤمنون دوی یقین کا ایمان لری بالجبتے پا کوڑو من ترو باندے والطاغوت او په عبادت غیر الله باندې یو خدای دی اهل کتاب دا مرض دی يهود دا مرض ګورنده نن ګور په خپل معاشره کې پچا کې دا کوڑی منتری تا ویزونه بندونه تارونه دا مرض ګور دی يهود دی دا د غین راغله جیب تقی ته ویلې کې بعضی معنا کې دی جیب په سحر باندې او طاغوت معنا دا شیطان دا معنا چې د عمر فاروق رضی الله عنه نقل ذکر دا سحرم د دې جنات او شیاطین په ذریعہ باندې دوی ور منتقل کوي کنه خلکو دا شیطانی علم خلکو ته به ضرر ورکوي دا د يهود به دا کار کو بعض علما را لګیدلی د جبت طاغوت یو مصداق ذکر کړی شریک وي کل معظم بعباده من حجر او شجر او انسان هر هغه سي چې داغي تعظیم کیږي په طریقه د عبادت باندې که هغه ګټه ده او که ونه ده او که یو انسان دی او کې عبادت کې او بندګي کې قبر ده ونه ده یو انسان دی ته داغه لګي بندګي نه کې پیر دی په خو کې لغړېږي سرونه او تخته کې لګي سجدي او تکي عالم الغيب غني او هغه په بار کې دا پیدا ساتي چې دا زما کارونه پوره کوي دا جبت او طاغوت دی بندګي دی غیر الله د دوی يهود په دقه خبرو یقین بل مرزي دا ده ويقولون وايبي للذين كفروا كافرانو تا كافران ته منند كافرانو په بار کې وي دا اصل کې روایت د سعيد بن جبير رحمه الله ده د عبد الله بن عباس رضي الله عنه نقل کړي وي هغه کسان چې د قريش مختلف ډلې هغه لاړل او دا غرنګ دی یهود نه تپوس کو ځکه د مکه مشرکان چې دوی سره کتاب نو آسمانی کړ دوی بچ سره خبره تپوس کو نو دی یهودیان لږه کو یاره دوی سره آسمانی کتاب دي چې مولیان شون دی وي دوی نه مونږ تپوس کو چې دوی مونږ تاسو وي او ویل له یاره مونږ کې نبی پیدا شوه دی او سره دی نبوت داوی کړي او دا ځداسې مسلې کې مونږ ته دا او داغه د امرګری نه مونږ خو یو کاغه خره زمونږ د عقیده سمد او کاغه دې ظالمانو ته سویل نه نه تاسو خیر دا غنه د مکی مشرکان یاد کوی دا ډیر په ہدایت دی د دې مؤمنانو چرته وي دا وی مرګري نشي وي دومره ظالمان نو ويقولون او دا د دې غټ غټ مشرانو د بنو غطفان د قبيله او د بنو قريزه او دا غرنګ بنو نذیر کچ کم يهوديان حيي بن اخطب وسلام بن ابي الحقيقه وابو رافع
اذا رنگ باز نور وای دی للذین کفروا فبار د کافرانو کے ها اولائے دا کافران من داد مکی مشرکان اهدا داڑے ہدایت ولادی من الذین امنوا د دی مومنانو نا صحابہ ادول دی مومنان ندغ مشرکان دی ہدایت ولادی سبیلا پیتیوار دلارے باندے دوی خپل مقصد ته رسیدونکي دی وای دا مشرکان د مکی یاد کوي دا ہدایت ولادی او صحابه کرام یاد کوي دا وای سہی لار د دین د ولعیاذ بالله نو وصله تخفیف ورکی په عذاب الله وی لعنتین شو بده غلط خبره باندې اولئک الذین داغ کسان دی لعنهم الله چې لعنت کړی په دوی باندې الله الله په لعنت وکړي دوی په غلط خبره ومن يلعن الله ورسوله جل بلعنته فلن تجد له نيچری وت مندن کی داغه د پارا نصیرا سوک مددگار مددگاری سوک نشته ام لهم نصیب من الملك دل توسل الله فرمای د دوی د پارا خدای چی بادشاہی نشته لري پر عربو کی کدی دی یهودیان بادشاہی راغه الله فرمای دوم ربم دل صدر نکیل کده کجوری پا آغاڑو کی کم داغی کنه داغ اناری غونده داغ ده پایی که بس رازی معمولی غونده زید دونه چی داغ داغ پیده کی کنه دام دل ندرکه یهود دونه بدبخت قوم او دا مرز پاکی گوره و سپور را روان دا سمر چی اسلامی ملکونه دیده پا خپل قبضو که خستی دی او دا امداد کنو سکی پا ظایره که با یو ملک توی منگر سر امداد که امداد سده سدون در بانی اول بی بی. بیدن اگر سودی کاتی دون خطرناکی چا بی اخلاسی گی نا ندی چال دا اللہ دا رضا دا پارا یا دا انسانی هم انسانی هم در دی پا بنیاد بانی دا کجوری دا اڈو کی داق چی پر لگی دام ندرکی دا موائی چی امداد دے و تعاون دے تو اسی مازغبی خراب دے تبی وقفی پوئے گی نا دون هم دل سن درکی لکا دا کجوری اڈو کی اگر داق چی پر لگی دا تانس اخلی زکا دل سدرکی تحزیب ایدن واخص، حیاء ایدن واخص، غیرت ایدن واخص، ایمان ایدن واخص، پتا که پاتی سوی، اولتای چی کم دی قرزدار ایم کلی نمیم دبانی که دا زمان قرزدار ایده دا مسلمان، دا ملک می قرزدار ایده، غلامیم دن جوڑ کن، اللہ فرمائی دیده اللہ پنون تالس ندر کئی، پا دیو تالو نزانی، کرو دوی اختیار راغی و بچهی و تالس ندر کئی، ام لهم آیشتره دوی دو پارا نصیبون کما برخا من الملک دو بادشاینا ایر دوی کما بادشایشتا اللہ وی کچر تاوی فا اذن نو پدغ وقت لا یبتون الناسا دوی نور که خلکو تا نقیرا پا قدر دو اغداغ دو اڈو کی دو کجوری دون چاله سنوار که دوی چاله ستعاون نوار که دا وچتا لسدر که نو لگه ده معاشرم دل تبا که دا وسوګری څومره بي تهذیبی راوسته ده باندې موجوده معاشره بد تهذیبی ده د مسلمانانو په ملکونه کې د امداد په نوم باندې او امداد دی او تعاون دی ابي لګیر دا غي انجیوز مقاصد پوره کاوه دا غي پر خپل قوم ګډاوه زنانه ولا بي حیا کاوه په جلسو کې تاوه را تاوه دا ستا غیرت دی دا ستا ایمان دی الله نه یریږي دا کار کې لګي د بار د يهودو پر ډالرو باندې قوم لګي تباہ کې الله فرمای دوی چاله دونه سنه ورکی لکه د کجوری د اډو کې دا داغ دا زمون قران دی دا تو خیاری او تو دی ستا مازغه کار نه کوي ام یحسدون الناس علی ما آتاهم الله من فضل دلته الله فرمای د دې يهودو ډیر غټ حسد دی په کومه خبره باندې د دوی د دې مؤمنانو سره حسد دی د دې نبی صلی الله علیه وسلم سره حسد دی په دی وجه چې الله په دې نبی او په دې مؤمنانو فضل کړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رسالت ورکه صحابه مرګری شو يهوديان په حسد کرا الله فرمای ام يحسدون الناس آیا دا يهوديان حسد کوي د خلکو سره کوم خلکو سره نبی صلی الله علیه وسلم او صحابه علامه په غصبان دی آتاهم الله چې الله دوی ته ورکړی من فضلی د خپل فضلنا الله ما بدی نبی باندې بدی صحابه فضل کړي نه دی يهوديانو سره حسد فقد اعطينا ان يقن مركلو مونغا ال ابراهيم الكتاب قرانه دی ابراهيم عليه السلام ته كتابونه او الحكمت او کو يد دين حکمت نو مراد نبوت دی او دا غره قال فقه في الدين دا ته مراد دی
معنا دا دا گور دا آل ابراہیم کے اللہ دا تورات و انجیل و زبور را لے گلے ہو گور سنگ چتا سو اے یہودو تورات پا بارا کی دعوی کوئی چی دا دا اللہ کتاب دے آغا اللہ پا کورنی دا ابراہیم علیہ السلام کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرا لے گلے کنا قرآن ورکڑے دس والی حسد کوئی ولی وسر جکم دے عناد و زد کوئی سنگ چی دا غوی سر دا ابراہیم علیہ السلام دا کورنی سر حسد حرام و نارو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابو سرم حسد حرام دے کن زد مکوئی بل دا دا آتیناهم من ورکڑے وغوی تا ملکن عظیم آباد شیلو یا آغا دا ابراہیم علیہ السلام پا کورنی کی من غوی لیلو باد شیلو ورکڑے لکه سلیمان علیہ السلام باد شیلو دا داود علیہ السلام باد شیلو سمرا غٹی باد شیلو بگی تیری شوی فمنهم من آمن بی ومنهم من صد عنه اللہ اس فرمائی اللہ پا دی فضل بانی دا مخیت کی ذکر بعضی خلق را ہوئی لگی پا دی فضل ایمان را ہوئی اور بعضی تی خلق بندی یو زانم تی بندی ذکر یہودو کی بعضی خلق کو چی پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانی ایمان را ہوئی اللہ ولی توفیق دی ایمان ورد عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ پشان غٹ عالم دی یہودو ایمان را ہوئی دسی بعضی نور فمن هم نباجر دی یہودیانو نمنا غصود دیا منبی چی ایمان را ہوئی پا دی فضل دا اللہ باندے دا اللہ فضل صدی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت دے قرآن نے بدیبان ایمان راوڑے دے لکہ عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ دا غمر گر ومن ہم باجر دوینا من غصول دی صد عنہ چمخی گرز ولی دے فضل دا اللہ نا باز یہودیان اگر چی آگر دی فضل تا نگول مخ دی رڑے زدو عینات اللہ وی چی مخ دی وارو نمال دی ستاوان راک زان دی تاوانی کرو چی جہنم تا بازی وکفا بجہنم او پورا دے جہنم سعیرا اور بل کڑے شوے دے دے خلق دے پارا اللہ با دے جہنم پور بانے وسی ان اللذین کفروا بی آیاتنا تخویب دے دے عذاب دے آخرت وس ان اللذین اقننا کسان کفروا چو کفرے کڑے بی آیاتنا زمان پایتنا باندے صوفا نسلیم زردے من بدوی ور داخل کو نارا اور دے جہنم تا اللہ ریتی ہم تاسو اسد اللہ وی من بے ورد جہنم تبور کل ما نضجت سخ عذاب دے آر کل چو سٹکورے شی جلو دوم دا دوی دا سرمنے دا جہنم دا اور چو والا دا سرمنہ مکمل وہ سیزی او دسی والا راٹو لیکی پختو تو سٹکورے کڑوائی اللہ فرمائی زبر لو اللہ نے نوری چمڑی رہو باسا مریب امنو عذاب نوی چمڑا بروزی بدلنا هم ببدل کو دویلر جلودن سرمنه غیرها غیر دا غی مخکنینا د دې معنا دا نه ده چې پردی سرمن به سرمن خو د دې خو هغه برا چې کوم اب نه غیر به غیر من الله نه به تازه سرمن روزي او دا قانون دی کله چې مثلا ستا یو زی وسو زی د برا چمړه او کدی خیلی چې کم زی وسی زی وسی زی له شو تاغه نه به پټه کې واړې کنه نه لاندې چې کوم چمړه روزي هغه ګور ډیر سوزيږي انا زکه یل کو نغی ستا ور یا یو سی زور ولا گوا غا دا مخکنی نڈی رسول زکه غدی سی خوری نہ وندی ن اللہ فرمای ز بدل دا عذاب نورم زیات کما دا چمڑا بدی وترا خوری نہ کم تازه به کم دا لان دی به خس وزی دا مخکنی ول عیاذ بالله ولی زکه دوی دا اللہ دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره عزت کړي دا حق سره عزت کړي دا اللہ دی نبی زړی سوزه ولې دی دی بل نه سوزه د مؤمنانو زړونه سوزه ولی دی بل نه سوزه الله ودا کار ونی کوم دا سرمنی ولا بدلوم د غشه لیذوق العذاب هذا پارادیچ دی وسکی عذاب د الله ان الله یقینا الله کان عزیزا حکیما دی الله زور ور او حکمت والا والذین امنوا اس د اخرت زیر بشارت مؤمنانو والذین وکسان امنوا چی مان رول او عمل الصالحات او عملونه کړي په سنت طریقه باندې سانو دخلهم زر دې به موږ داخله او جنات جنتونو ته دې خلا مزي تیاری کړي الله دې زموږ تاسو نه سي تجري جاری بي رواني بي من تحتها الانهار لاندې د ونو بنگلو دا غین نیرونه نیرونه بي خپل خالدين فيها هميشه بي دي پاره کې ابدن هميشه حدیث کے راضی چکل دا مومنان جنت تا اللہ ور داخل ایلان بوتا وکی تاس بوزدلتا میشہ
ژوندۍ به ګوره مرګ نشته ری تاسو به همیشه ځوانانې بوډاوالې به نه راځي تاسو به همیشه صحتمند یې او بیماری بیماری دلته نشته زکام دی او سر می درد دی او دا ټینشنونه ختم شو ختم ټول عمر دپاره دا مزید لهم د دې لپاره فیا په دې جنتونو کې ازواج بی بیانې دي مطهره پاکې ساتلې شوې پاکې بی بیانې دي اخلاق یې پاک دي او بدنونه یې پاک دي وندخلهم منبر داخله دوی لره ظلا ظلیلا هغه سوري همیشه تا همدې سوري ظلا ظلیلا ورته وایي ځکه ګڼ دي کنه ظلال الاشجار و ظلال قصورها سده ونو سوري دي سید بنگلو سوري دي دغه رنګ امام قرطبي رحمه الله فرمایي و اذا ظلا ظلیلا ورته وایي د دې معنی ده دائما دي کې دوام دي ځکه ظلا ظلیلا تاکید ده په سوری دیم دسی همیشه سوری ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها دی زینوس نه امور ذکر کئ نه د دې زینو شروع کیږي د پاره د فیصلو د عدل فوجي نظام سیاسی نظام د مسلمانانو د ذکر کیږي قران کې اوس ځان منظم کوي مسلمانان ځان مضبوط ساتي نو احکام سیاسی ذکر کیږي او منافقان ته کی زجرونه ذکر کیږي دی آیت کې اول حکم دال سیاسی چې ګور کلم تاسو چاته یو ذمہواری سپاره کړه نو دا اهل ته وسپاره ان تؤدوا الامانات الى اهلها بل چې کله فیصله کوي نو فیصله په عدل کوي په ملک چې کله عدل او امن بني چې عدل نو امن نه او دې سره امن تړلې شوی دی ان الله یقینا الله یامرکم تاسو ته امر کوي ان تؤدوا الامانات چې ادا کوي تاسو امانتونه منه ذمہواری او حقوق الى اهل اداغه حقدار او څوک چې دی یو ذمہداري لایق دی هغه ته ذمہواری وسپاره صحیح کس ته ذمہواری وسپاره ان تؤدوا الامانات الى اهل امانات کې ټول حقوق داخل او دا غننګ دي کې ذمہواری او عہدی داخلي دي یو سړی چې ته یو عہده باندې مقررې نو ته وګوره کې د دې اهلیت شته او که نشته چې اهلیت پکې بیا ولا ورکه هغه عہده او چې نه یې مه ورکه واله دا غټه خبره نو ټولې ذمہواری دینی او دنیوي په دې کې داخلي دي ته یو استاد مقررې او کوم مضمون چې ولا ورکه هغه باندې نه پوهېږي نو دا خو تا صحیح کار ونه کړه اهل ته کار وسپاره زان لپاره مسجد کې خطیب مقرر او مولوی صاحب راولو او مولوی صاحب دا غره واستې په منبر دی ودرولې چې توې دا دین بیانې او دین باندې پوېږي بدعات او خرافات او ضعیف خبرې او منګړتې راته بیانې او دا قطعا صحیح اهل له خدي حق ورنک د دې منبر او د دې محراب چې کوم اهل له غو غوره نو د ملک حکمران چې مقررېم اهل غوره وزارت چا لور کې اهل غوره دا به چیر دا دی وزارت اهل دی کنه دی دل دا ذمہواری ور کول پکار دی کنه دی پکار دی اهل بګوري اهل امانات ذمہواری دا اهل توسپاره